کړي ما ته مو ټول دا ما یې په پښې ها سلام مسافر او تا کلی ولاته بارته چې څوک یې ګوري هغه ټول ته ما ته مو سلام مخرو جوړو ته ارسلان سلام ¿Dónde lo hará? Gracias.
سعودیا کی نو زال ریڈی سے سعودیا کی تو بابا کنے نو والے انا والا سعودیا دا ددان پکرو والا راو گورا بک سعودیا کی نو سترو یہ مالی دا گوڑی دی چے دا کی گونگیون دی گونگیون اسنی ہے شتا دے کنا دا یو دے کنا ڈبل سدان نو والے دے نو سنو بدال روڈ خارے مو مو کے میگر شریف لو میرے چ کنے زئی گیر کو پی پی مندا روجانا مو تو نا پو خدے میگ بس تے خلاص ہے خدے کدے کے بو روجا وا تے تو غلط نو سی کنا پتہ ہے تے تم میں شان کٹنے ہمیں تو سو بجو لو کی خال کو تکی نہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کوٹلی کلان سلی خان کوٹلی کلان کوم پروگرام شو طرف نو زید حسین اور چنے اگے طرف نو زبردست پروگرام ہوتا پروگرام زبردست قبول منظور کی اللہ دی نور توفیق ویر کی خدا دی خوشحال کی
16 17 16 17 15 16 لا قلت مصر هذا سنه هناك انا سنه اه هذا سنه مالا الوان نہیں 120 بس اپ رہا وہ کر رہی ہے اپ کلی سو ہاں نہیں 15 16 15 16 16 رجا کر خبر صحیح ہے خلوش آمین والسلام خدا نے خیر والسلام